بسم الله الرحمن الرحیم. دا زمونږ د ایکسل کورس نن درېیمی لیکچر دی او په دې لیکچر کې به موږ دا زده کوو چې یاره موږ څنګه په ایکسل کې د ډیویژن فارمولا یوز کوو او د ایکسل کې موږ ډیویژن څنګه کولی شو. اولنی لیکچر او دویمی لیکچر د دې نه مخکې کتل چې دي هغه بیسک دي یا لازمي دي. په دې لیکچر کې به موږ د ایکسل د ډیویژن فنکشن د ډیویژن فارمولا د یوز کولو طریقې زده کوو. زه به یو دغه لپاره یو اگزامپل وارم، یو شیټ به جوړ کړم. فار ایگزامپل زه به وایم چې سیریل نمبر، او زه په حقیقت کې جوړول غواړم د انسټالمنټ ریلیټډ یو شیټ جوړول غواړم چې یاره فار ایگزامپل زه یو ګاډی الم مای کار انسټالمنټ. مای کار انسټالمنټ په نوم باندې زه یو شیټ جوړول غواړم. سیریل نمبر کسانو لیست تیاروم چې یاره څومره کسان چې دی دا کار اخلي، د هغوی نیمز، کم ویکل چې کوم دي د هغې نوم څه دی، او دا ویکل چې د ټوټل کاست څومره ده په 100 روپۍ باندې چې کوم دی دا میلاویږي. لیټ سپوز که یو کس په 8 منث کې د دې دا پیمنټ ورکوي نو په ده باندې به څومره چې کوم دی پر منث انسټالمنټ څومره راځي. که یو سړی په 10 منث کې فار ایگزامپل ورکوي په ده به څومره راځي پر منث، په دې څومره پیسې ورکوي. او که یو کس یې لیټ سپوز په 12 منث کې ورکوي چې په ده باندې به څومره انسټالمنټ څومره پر منث راځي. زه به د 15 کسانو ډیټا راولم، د هغې په مدد سره به زه صرف د ډیویژن فارمولا یوز کړم چې موږ ته صرف د دې طریقې زده شي. فار ایگزامپل یو کس ته دغه نوم دی مهران، بل یو کس ته دغه نوم دی خورشید، عمران، نوید او علي. دا 15 کسان دي چې دیو کار واغستو. د مهران چې کوم ویکل اغستی دی د ده د ویکل نوم دی فار ایگزامپل د ایکسل آی واغسته، او خورشید چې دی خورشید هم ایکسل آی واغسته. عمران چې دی عمران فار ایگزامپل عمران ویډز واغست، او نوید چې دی د سی ډي 70، او علي چې دی علي های روف واغست. مثال دا شو هغه ویکلز دي کوم چې همدې کسانو واغسته، مهران، خورشید، عمران، دې کسانو چې کوم ګاډي واغستو د هغې دا نیمز دي. اوس ایکسل آی چې دی د دې ټوټل کاسټ فار ایگزامپل 25 लाख रुपए شو. $25 लाख دې کاسټ شو ایکسل آی. ورډز فار ایگزامپل په 15 लाख. सी डी 70 لیټ سپوز په 18 लाख باندې، او های روف فار ایگزامپل په 22 लाख روپۍ باندې چې کوم دی های روف شو. دا د دې ویکلز چې کوم پرایسز دي دا د دې ټوټل پرایسز شو. اوس مهران ایکسل آی واغسته په 25 लाख، خو لیکن د دې چې کوم دا ټوټل کاسټ دی دا د مثال په طور ورکولی نشي په یو منت کې یا په جمع چې کوم دی دا پیمنټ دی نشي کولی.
دی غواړي چې یاره که ده ته مثال په توګه ده دا پیمنټ په 8 میاشتو کې کوي، نو چې دی به پر منت چې کوم دی څومره پیسې ورکوي پر منت. د هغې دپاره به موږ په ایکسل کې یو فنکشن دی، یو فارموله ده، موږ هغه یوز کوو is equal to ټوټل کاست چې څومره دی دا کم کالم چې دی دا به راوالو D4 کم سیل چې دی D نمبر کالم کې څلورم 4 نمبر رو چې ده دا به راوالو او دا به ډیوایډ کړو، دا به ډیوایډ کړو. د ډیویژن دپاره چې کوم دی دا سمبل چې کوم دی په ایکسل کې یوز کېږي او دا دی دا ټوټل کاست چې دی دا ټوټل پیمنټ چې دی دا 25 لیک دا دی ورکوي. که په مثال په طور دا دی په 8 منت کې ورکوي ډیوایډ بای 8 دا به چې کوم دی دا به څو دا به دی په یو منت کې به دی 3 لیک 12,500 روپۍ به دی پر منت چې کوم دی پیمنټ کوي. دا دی دا که ده چې ته مثال په طور مهران دا 25 لیک ورکوي په 8 منت کې دی به پر منت دومره پیمنټ کوي. د هغې سره کوس مثال په طور دی دا پیمنټ په 10 میاشتو کې کوي دا به ډیوایډ بای 10 کې is equal to divided by 10.